الشرقيه فهم خويه الشاب والشكر والدكشة داخدي بمال وين زيري وكو زيري ثرابا بياغو ذموري خويم شرخي بدماش بجوانتي بذنبي ذلده دي صارنا دنگلو ما ويكا نسباتي كيغم نسباتي رسم خدا زچودن بدا پیدا کوم افرین شاو پتاشا بچی ام پا کمیشن خان خو بنن قیامت بی مده موری دا خود اخاتی رو که دا اغا بیخون دا نم دا مولان دی ماخلا کنا ویم دا دی واد غم ذاتو که شکو دی دا اغا یو غم نخود اخلاس کم اسمی زر تا زر دا پا دی بل غم وارا وار یه چلخیا اینا دی زما دا زر خبر رو کلا زر تر زر ورزم چی دا واده نیتا ور سر کیدم زر نیتا خو سر تا یو ات زر کی خو موری خو چی چکست دی زروشی نو بوزکا پاسار کی اوه چی زم خیر دی گزار کوا اوه چی زم دا واده نیتا ور سر کیدم زر خو موری دا دلی را دا واده بی نیتی اوکا چی ارو سوک تی خباز نسی ایم دست کم هاو هاو کن موری زر تا زر را تا دا کیسا ختم وا اگو خیادان وی کنا وی سپلی اگا سوک اخلی دا چاچی خپیس وزی رشتیا یه بچیا اما کار خانم گریر نکی وی وی موسی پا کاس خانم باندی دا سکو ما کل را تاوی چکا هست خانم هی رکا او سا تاوی چکا هست خانم ما هی روا یه موری زخویم یو غص کانی او گودا که زیر اصاد اخپل سر تا رولم که استاد دیگر وادو خبرو نخلاصم یزویا ام دلالا پا کور کی کگا کگا گرزیده خطا بلا تی جوڑا شویده اوی برخوادا نو که کگا کگا گرزی او که نیغا نیغا گرزی نو تی سکه دا کور نخود بازا او سی آل تم نماب که ای موری تا ما تا دوایا چه ستا دا خواب پی سنگا سادا چی چی تی ماب که ام اغا سپیرا مڑی کارخانم ای رکا یه چل خیا ام دازل بستا پا دی واد که پل طول ارمانو نا پورا کوم آو یا دا موری ستا دا ارمانو نا اسم نا پورا که وی گل ده کدو گل ده چی یو اوچتاوم وزلان ده بل ده تپری دا موری دادل دا واد خاموشه که کو چارو سوک تی خباز نسی نو دا بخی خوخم ده چلخیا زو ارزم چی کشمکش سر خبر پخا کما او که نموری خبر و سر پخا کا بیاغسی چکزو نوی ام چپ مسکے جوندنو ٹکور ٹکور وختونا ہر ساحت یو کلاوا ہر نظر زارے دنا خدے خبر شاہ من کم سر پڑھ لیتا نظر کڑیو چھ دم یو بل نرو شو چھ شل کال پسم یو بل لیدو شیر بانو خلق وچ پپو خلوخی ماندے رنگ نہ خیجی خو پا ما خوستا دمین دمرا رنگو نو خطا دمرا رنگو نو خطا چی خپل رنگ می پکی رک شو خو کشمکشا تا خبر انداز ما ده دی بلکل شیربانو بلکل تاریخ گوا ده چی جون که سڑه بدلی گی زبم بدل شوی ما خوست می استاد من هر رنگ پزڑا که ٹوکه دل و خوڑه دل پروت ده راشد آو
زما خوږې خورجانې دا خوراک تا کړی دی او لالا ښه نو دا لوښي به څوک وشتی ما ته څه پته ده چې د چا کار دی هغه پوه شه او کار یې پوه شه یا قهر خانم خورې ته اوس دلته میلمانه نې ته د دې کور یو بنده یې لږ لاس پې خوځوه چې ورزش دې وشي وای کمیشن خان لالا زه دلته کې ستاسو خدمتونو ته نه یم ناسته او چې دومره د دې ښځې خفه کېږي که نه نوکر ورله وساته زه د دې خدمتونه نشم کولی ویم ودرېدل کمیشن خان صاحب چې بد یې وي خویونه هغه به بد ویني خوبونه وی چې په خور دې لوی شي نو غاښونه مه ګوره یا زما خوږې خورې لږه بدله شه وای زه ولې بدلې شم دې ښځې ته دې ووایه چې دا لږه بدلې شي زه چې څه یم هم هغسې به یم بابا خیر دی ته مې ترور سره لږ ګزاره کوه که نه راشه که تودېږې زه خو به ورسره ګزاره وکړم خو دا مور دې ورسره ګزاره نه کوي هغه هوښیاران وایي چې په کوم کور کې بې اتفاقي شي اوبه وچې د منګي شي یا خدایه پاکه خدایه دوی دا بې اتفاقي زما دا کور چېرته راګزار نه کړي موري خیر دی ته مې ترور سره لږه ګزاره کوه لږ چا مړې اټکو مې خدایا چې دا مور او ترور مې ولې خپلو کې داسې دښمني کوي الله دې هېر کړي چې د دې انجام به څه وي پساد بیگم ترورې چلخی چې ما سره کوم ښه کړي که نه هغه زه نشمه هېرولې او کومې منډې چې ما لرا کړي هغه هم د هېرېدو نه دي تاریخ ګوا دی چې د خطرې په وخت کې به چلخي خپلې خپې په سر کېښوې او په سر به روان شو داسې به روان شو داسې به روان شو چې د سترګو په رد کې به د سترګو نه پناه و او تاسو به یې تماشه کوله بابا نه یاره بچې که زه دومره بهادر وی نو نوم به مې پاتې خان کشمکشه بچې اوس خو د خیره زړه چودون هم راغې ما وی د اوږې به مو سپکې شي که د بمبیرې او د چلخي د واده وکړو ترورې ګل خبره دې وکړه ګل خبره دې وکړه د بمبیرې واده سره به زموږ اوږې خو سپکې شي خو ستاسو د اوږو دې الله عمل شي چې دا کږېږي او که ماتېږي یا سړیه تا ته څه وی بشوره بیګم لکه چې خوله مې خطا شوه ترورې ما مطلب دا دی چې مونږ تیار یو تاسو چې کله راځئ خپل امانت بوزئ خو تاریخ ګوا دی چې د داسې امانت ساتل ډېر ګران کار دی نه به توکلې شې او نه به تېرولې شې یا بابي یا مشوره بابي یا چېرته پټه شوې څه خوړلې هغه ترکارې نه دی جوړه خو خطا خوړلې ده او ته شاید بابي ماته پرېښودې ها بمبیرې ترور په خوله لاس کړې تا په خوله لاس کړه زړه خو مې وایي چې مور دې په مړی لاس کړې مه او په دوه لاسو له ښځو ورکړم چې دا څه واله بنده کړمه زه دا خیر اوسې خوړلو خو بمبیرې خورې په ساد بیګم ترور ته دې ستړي مشي کړې او که نه وای ترور په خیر راغلې په خیر دا خو مې نن دا کسته ځان غوسه کړې بابي دا دا ځان خوړلې خو نه رښیا د دې غریبه خو دوه ګوتې مخ روغوتو ایه بمبیره ما نه خو دې زړه وایسته ما وی جوړې ما غلطه فیصله وکړه فساد بیګم ترور فیصله دې څه ډېره ټیکم نه ده وایم تاریخ ګوا دی چې بخ کوټه شي توره کږه شي فساد بیګم ترور څو ځله ته په خپله سوځېدلې خو ول در نه ونوتو خو ما ته داسې معلومېږي چې د بمبیرې د واده نه پس به ټول ولونه تا نه وځي بمبیرې ته یقین وکړه چې نن زما د ژوند
ټولو نه خوړې ورځ ده چې تمې د کوره روکېږي. مشورې باندې زم ډېره خوشحاله یم. روزانه به دې راته په خواره خوله سروې خبرې کولې او زما زمه به دې خرابوله. شکر دی چې درنه خلاصه شوم. هلته ګورې ګزاره کوه. هلته مشوره بیګم نه ده، هلته ته پوه شوې که نه؟ بمبیرې د ګزارې په ورځ نه ده پیدا. د واده نه پس به زه په ټولو باندې داسې سر وګرځوم چې لیونی به یې کړم. بمبیرې ته خو څه مخافیرې، څه مو د څوارلسمې سپومبې جوړه شوې. مورې یا مورې، هغه مټۍ پوره کور کې نه ښکاري، بار مېلمانه راغلي دي. ماشاءالله ترورې څومره ښایسته ښکاري، داسې ښکاري چې ډېره خواړه دې په ځان کړې ده او ښه ده چې ویښته دې هم تور کړي دي. نظر وشي ترورې. یخه ځي او یځینې دا په څه خبره همداسې هم بړک جوړ کړی دی. میرو اتموړو لږه ګزاره کوې؟ وای وا هم بیبي بابي، دا په تا څه چل شوی دی؟ نه خو درنه څوک خاندلی شي او نه جړلې، نه درنه څوک خوراک کولی شي، نه درنه چرته ښې جامې اچولی شو. دا په تا څه چل شوی دی؟ په مازغو کې دې ډز وشه، زموږ خو هر وخت ته په مازغو کې ډزې کې. ویم یا میرا اتمړې، میرا اتمړې سمه ده لیوله کې، نه دې پرېښودی شم او نه دې ټینګولی شم. ویم تا خو ماله جونار کړی دی. خور باندې بند راوستا او اوس پچې دا خیر زه پوزه پرې کوم او شیشه به ورته ته نیسي چې په دې خبر شي چې پرې کړې پوزه بنده ته څومره زور ورکوي. زه نه سمه ویم د ورور په ګناه کې خوب نه ولې سزا ورکوي؟ دا د کوم ځای انصاف دی؟ وی چې څنګه مخه نو هغه سې سپېړه بېزار که د سرو وي خو د ویستو وي. مورې اوسه. ویم نه سمه پرېږده. وی اوسه. ویم بابا نه سمه. بابا پرېږده. بابا خیر دی مور مې مالمه. اخوشه جوړې اخوشه. ویم چې پښتو لټه شي نو ګټه شي، او زما پښتو لا دومره لټه نه ده چې چلخې دې ولا لکه د ګټې ګزارونه ورکوي. اوسه جینۍ. نه ځم. اوسه پوهې به ساته. نه ځم. اورې ته د ثواب کار زم کوم، دا پورونه لږ راکړه. اورې دا څه کوې؟ یا الله خیر مم دا ټول دې کار مې خدای خیر مورې. پورې به ساته. نه ځم. ولا که دې کور کې یو منټ هم پرې نه ځم. نه ځم. چلخیا میں مبارک شاہ نظر اربان میں پورے شو جس طرح دے مادے میں اوکے بچے ویم خدا دے جوان دے لگا مورے او خدای پاک دې زما د واده د ازمانونه اړو پوزه ما چې د دویم نه راته دریم وکړي، د دریم نه راته څلورم وکړي، او تر هغې پورې راته ودونه کې چې یا ته چا نه سپاتې کړی نه یې او یا زه چا نه یم. یه چلخیا ویم نور مې د زړه زور نشته، دا خو مې کارخانه هم سپېره مړې له خپل زور خولو. ای مورې اوس خو به دې که خیر وي نور ګذران د بمبیرې سره کېږي. هغه هوښیاران وایي که نه چې په خوی سره ثانی وي د هغوی سره یاري وي. بچې بمبیرې ډېره ښه جینې ده، په لکونو کې یوه ده یوه. بلکل مورې، چې تا دپاره خدای پاک راستولي که نه نو دا به خامخا په لکونو کې یوه وي. ما سره د ځان غم دی، په ما د خپل ځان ډېر زیات ګران دی، ځکه چې د اتیانو په جنګ کې اکثر له دا کاڼي بوټي میده کېږي. یا الله ته ډېر خیر وکړي. یا بچي ویم څه چل دی؟ یا جینې ویم رینګه رینګه مه کوه، کور دې جنګ کړی دی څه؟ نه کمیشن خان مړ شوی دی. نه ویم څومره خوند به یې کړی وی که دې ویلې وی چې او دې خدای بې وخته نه پاتې که
نمودی زما چې څومره خیال دی ستا څو دی پې سوی هغه وایي وایي ستا ورور زما په خور باندې بل واده وکړو وایي ما ته یې خور په کور کېنوله وایي ته به م لالا ته په کور کېنې وایي دې خو دې غر کا چېرته د ټرک لاندې را شه بې ځایه ګیر شه او که نه مودی او که نه مونږ ورته د څو څو ځله ښه کړي وو خور مو ورته دوه په درېمه په کور باندې کېنولې ده نو د دومره خوب او د دومره غوی نه مني نو اسې بد کوي ای مودې په ولا چې تا خو د ماشومانو خبرې راغستې دي مالې دا ته څه کې کرلې دې وربسې دي او غوا دې غنم ویم چې الخیل الله مې ټیک وي تا کرلې ما اورېبل او ودې دې بل ډېر زر ای مودې چې کرلو دې په خپله نو ګیله ولې کېده بله ویم چې ما خو کرل نو لور مې اورېبل ډېر مې ښه کړې دي او زه خپله لور په خپل کور کې ساتلی شم او ای خدایا ویم کم خوالاسم ویم بیبي خو دې ته کېنه زه تا پوهیوم کېنه دلته ویم بیبي خو دې چې زما دا مور جانه یو ځل توت ته بېزه وی که نه نو د چا هغه پلار یم بیا نه شي توت کولی خیر دی ته مه خفه کېږه مور مې د دې نوي رشتو دپاره ډېرې داسې زړې رشتې بېزه دي دي بس داسې وګڼه چې یو بمبیزی مو وګټله او ډېر څه مو بېږي شیربانو ویم هماغه سروانه کشمکشه ته خبره درته وکړه ایله بله یوه خبره زه خو وایم چې ته د خبرو یو پنډ را پرانځې او یوه یوه خبره ترې اوچته او ما پرې رسا په دې کپره باندې ولي نو زه به هله خاندېږم خوشحالېږم نه نه زما ته زړه دومره زور نشته چې دومره ډېرې خبرې وکړم بوډۍ شوې بیا که نه نه زما دې خوله ماته شي ما دا وایي چې تا کومه خبره کوله دې ونه کوو زه دې په ګډو وډو سر کوم کشمکشه ما دا خبره کوله چې دا مینه رښتیا هم دی چرې د مینې سترګو ته مې کتلې نه دي نو ولې که مینه ړندی نو ته یې اپرېشن کړه د سترګو نه یاره ما زه دومره ډېر ټایم نشته چې زه اوس لندې مینې له اپرېشنونه وکړم نو همدا خو درته سم ویم که نه ډارلینګ چې ما ته د مینې باره کې ډېره زیاته پته نشته چې مینه ړنده ده که کاڼی ده او که بینا ده خو تاریخ ګوا دی چې اورېدلې مې د ړون منګک د نغري په منځ کې خاوره راوباسي او ړنده وخه قافلې غر کوي وی خدایا پاکه کشمکشه بس کا شیربانو تاریخ ګوا دی چې ما هغه ورځو د ژوند په حساب کې نه دراوستې پکه به ورځ چې مې ته نه یاده کړې هسه کشمکشه دا د روغ څه زیات نه شو